چې د موجودګۍ را له احساس راکا راکړه دې اصل کې هم راکا وایو د موجودګۍ را له احساس راکا یار غرزېګم مال لاس راکا د موجودګۍ را له احساس راکا یار غرزېګم مال لاس راکا زب خپل ذات کې د مودون ورکه مات شخصیت لمې شناس راکا او زما د خوږ زړه د قرار لپاره لاس را لاس کې د لباس راکا زما د خوږ زړه د قرار لپاره لاس را لاس کې د لباس راکا زدا انلاین منی هم قائل یم دا به کې داسې جدید ونت کې شیر دی چې زدا انلاین منی هم قائل یم مال شمیره دې د تماس راکا او چې پجړا کې درته وګګم چې پجړا کې درته وګګم یو موقع خو د بکواس راکا او حسی په بوسو کې وبم بیا یا مینه د مینه په اساس راکا حسی په بوسو کې وبم بیا یا مینه د مینه په اساس راکا یا دا خراب بیت په مینه موړکا او یا د زهر یو ګلاس راکا دو شیرونو نور و مچې دی یو مات شوی سړی زړه لکدموم په شان وی چې زړه خپوي نو بیا شاتوم د زقوم په شان وی هر سو کستا د یاد غرمو ته تور وي خطس پینوي خدابیت مزاج به بیا هم د ماشوم په شان وی ډیره زیات مننه.